Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Păi nu video cu vizita asta. De eu panel frog, jodovalu terica haima. O padi kichi din mahi de grafing o de cutting video ma ta sa share karwa. Nu video cu vizita asta, de ki de airline frog jodovalu terica haima, padi ki kalyan sangat kigi. Nu raza ce pala video shuru cu hukata supa channel bani nevi. Channel ne subscribe karan, subscribe ke bell icon da bau kichi de har ne video notification ta asta pa vahpa ne de rasi. Dacă video خوښ وي نو لایک کړئ او شیر به کړئ نو خلک کو سره چې غوته نن فائدہ وچته کی نو دا ډیر آسان ایرلاین کلیان والا فروغ ته او پهل خدا پهنا ز تاسو درته کې غواړه ما چې تاسو په سمج کې تی نه راشي چې ډایرکټ سلای لګم نو کې دې چې تاسو ته زیاده په سې طریقه سمج کې رانه شي نو دې د پاره په پهل منګه د فرنٹ غاړه تیار کو فرنٹ غاړه بیا دې پینل کلیانی اډ کو یو سیټ کری دا نا یو سیټ کری دا نا دا به یو طرف ته ولګي نو دا کلیانی به موږ دې سره سلای کو خو دې سلای نه مخکې په لاره پدې کې موږ دا ډوري پایپینګ لګو دا ډوري چې دا ډوري پایپینګ والا ډوري دا پایپینګ دی او دا یو چې دی نو دا ساده پایپینګ وو په غاړه کې چې کله داسې سایډ نه راوند ورکولې یا بوتل راوسی نه غي د پاره ساده پایپینګ زیاده صحیح او سټریټ زاید پای چې کوم ځکه بالکل سیده کټینګ شوی مړاول توړاول پکې نه دا غي د پاره بیا دا یو پایپینګ په کار راځي نو دا په بیچ کې دا پینل سره به دا پایپینګ لګي په دې طریقه باندې به تر کته پورې په دې باندې پایپینګ ولګي په دې طرف هم ولګي په دې طرف باندې به هم ولګي په دغه طریقه باندې به موږ خپل پایپینګ دلته هم ولګو دلته به هم ولګو اوس ما په دې کې کلیان د پاره دا کپڑے کټ کړ دي نو چې کله تاسو ته کپڑا زیات یې تاسو یې فل تر بڑا پورې وګدي کلیانې ونی سن تاسو ته په کې سلای کې آسان ہے خدا کلیانو کپڑا موږ سره کم او زکه په ګمال لګلندې نیولې خو په څه طریقه ګندل کې دا هم په کې تاسو یې زکه چې کله کپڑا کم نو په طریقه درشي چې کله کپڑا زیات یې تاسو به دلته نه سلای شروع کې ول دې کپڑا کم دا دا پایپینګ بس دلته نه سلای کوم او دې ځای له چیرې شې دې کې بس درنه ته کپڑا چې څنګه غاړه کې لګول په خپله طریقه په دې ځای کې کپڑا جوړ کوو به لګو نو راځي چې اوس پر سلای شروع کوم د جتر دې ځای پور وسا سو پسمه چې راغلي د یو کلی بدل ته کې دی کې لګي یو کلی بدل ته کې دی کې لګي او د دې نو رستو بیا چې ده نو دا بدل ته کې په منځ کې مونږ داسې راچون کو او دا سلای ودی د پاسه راشي او پایپین په پیرا شي او دا د دې پاسه راشي دا ډوري پایپین په دې بیچ پینل باندې کې دوه پیله به دې پینل سره دا سلای کو دا غیر نو رستو بور سره بیا دا بل سایډ تم د خپل پایپین سلای کو او په سنټر کې به دې کلی لګي او چې کلم سلای لګوي نو دا پایپینګ چی په دې باندې نو دا سه خخ کول راخکې چې ترکته پوری څومره نو کرخ کل شي دا ګوري دي چې دا څومره څومره چون راځي دا د سلای دوران چې دی د سلای فینیشینګ خرابوي نو دې د پاره باندې نو په دې باندې سه راخکې د سلای تر دې پورې پایپین وشوله اوس چې دې سره چې مونږ کم سایډ کټ کړو هغه باندې بم په دغه طریقه باندې پایپین لګي د دې په دې سایډ کې ما دغه د ډوري ولا غوله د بیچ پینل سره مې سلای کړل خو دا ډوري چې و دا ماته لګې د چاډي رپ کینارې د دې سلای لګې دل او د وتو مسله په کې راځي د انځلو سره نو ځکه دا یو سایډ خو دغه لګې دل خو دا نور ډوري چې دا په دې نور سایډونو کې ما ولا غوله د دې په منځ کې دا ډوري چې ول شوې دا ډوري ته ما وس پړدل او دا سیمې دی له سیکنډ فولډ ورکو او پټو فولډ باندې دې په سنټر کې ما دا غلې دا ډوري مکمل تر اخره پورې په کې دا ټوله ډوري ما ولا غوله دا سې په پله ته نه ټوله ډوري وس پړو ګورې دا دومره کینارې سره لګېدلې دا نو چې دومره په کینارې ډوري و لګې نو په پله دلای کې د دې خطو یې ری نو دا ته مدې نه ټوله وس پړدل او اوس مې دې په بیچ کې پله دا سې کې خودل او ها بوټ مې چینج کړ او په هغه باندې ما دا داسې ولګولم چې دې طریقې سره ولګي نو ډېر پایدار کار کېږي دغه دا یو تر ډوري ولګي ده په دغه طریقه باندې ما دې ټولو کلیانو کې هم ډوري ولګوله یا دا کلیانې مې د دې سایډ پینل سره چې کوم سلای کېږي هغه کلیانې دي نو په دې کې هم دا ډوري دغه ده ولګېدله دا مې هم داسې په ټو فولډ باندې فولډ کړه ولګوله چې د وتو یری نه اوس په دا موږ د دې بیچ پینل سره سلای کوو پینل سره چې سلای کوي نو دیشي ته په خیال ساتي چې کوم شا طرف کټینګ یا غزم چینج چې فرنٹ سایډ کټینګ یا غلط چینج نو د فرنٹ سایډ کې دا د غدمو شیپ ورکړ دي نو دا خیال وکوي چې فرنٹ سایډ د پاره به دا شیپ والا کلی یعنی ورک دي او بیک سایډ د پاره به دا بیرونی کټینګ والا دي دا پایپینګ چې زمونږ کم لګیدل دي سره مونږ کلی د پاره دا یو پیس استعمالو
دا به دې سره سلای کیږي خدا لوم نو دا پکاره چې تر دې ځای پوری وګدي خو چې کله تاسو څخه کپڑا کمای نو تاسو په دې طریقې هم کولای شئ کپڑا غو پوری نو وسنا باګایټ کم د دې نواله تر دې پوری بس سلای لګو او دا هغه نو رسو بیا دا بیچ کې داسي پلیټ راشي دې سره ادا او دې سره پلیټ راشي دلته بور سره بیچ پینل ولګي خو چې کله کپڑا کمای نو ځا کپڑا موږ څخه کم او دې باندې موږ سنټر نشان داسي ولګو او دې نه پاسه لمه سټریپ کټ کړو چې کپڑا کم استعمال شي نو دا سټریپ چې دی دا بس دې سره داسې کې एकदम او سلای به کوم پورته طرف ته نو بیا چې کله موږ سه پلیټ راولو د کې باکس نو ودا داسې راځي او دا به دې سره سلای کیږي دا زمنګ دا غد سلای ولا کېدل دي سټ سره منګ دا کلی د پاره چې منګ کم کپڑا یخي واغ منګ دې طرف سره هم سلای کړم دې سره هم سلای کړو وستر دې ځای پوري دا غد منګ بیچ ته پاره د قیو پټي یخي دا ادل ته نو یو پلیټ راځي تر دې ځای پوري او دې ځای نه راځي تر دې ځای پوري دا سلای به موږ مونږ ولګو دا به دې سره سلای شي او دا به دې سره سلای شي چې کله تاسو کپڑا زیاتې نو دا غټ یو پلیټ شي کم دی دا به تر دې ځای پورې ورسی دا یو پلیټ چې دی دلته نه مونږ لگاوو اوس دا طریقہ باندې با دا یو بل پلیټ چې کم دی دا به دې ځای سره پہله دا سره فولډ کو در فولډ کول نه رسته په دې باندې سلای لګي خدا خیال ورته کولی چې بیچ کې چې دی د سلای تر دې ځای پورې لاړ شي او چې څومره دا لګي دلته د کوم سلای ور سره موږ دی اړه ته لګو زمنګ پلیټ دغه تر دې ځای پورې دی کې سلای شو دلته نو تر دې ځای پورې بند راځي د دې ځای نه پورته بیا دا اوپن شي نو امید دی چې تر دې ځای پورې دا کلاس ډیر په ښه طریقه تاسو په سمج کې راغلی اوس چې دی زه دې سره د دې سایډ د کلیان هم جوائن کوم په سیم په دغه طریقه باندې چې څنګه مزه یو جوائن کوم او د دې نه رسو دی د بیک سایډ پورا طریقه هم دغه کده چې کوم د فرنٹ سایډ ته هغه هم زه سلای کوم او دغه نه رسو دی فاینل لوک زتا اوس تخه ما په خپل سبانی ویډیو کې نو ان شاء الله بیا به ملایو کو سبا دی یو نیم کار سره ترغه پوری د الله پامن.